په دې ویک کې زموږ سره اپډیټس چې کوم دي موږ به فوکس کوو په چاینا باندې. تاسو ته پته ده چې چاینیز گورنمنت چې کوم دی هغه کوشش ته حد نه سیوا کوي او خلک هم ډیر ځان کړی پای دی. هلته دنیا شي کمپنیانې دي که تاسو څه وګورئ هغه میډ ان چاینا، که هغه تاسو د کټ شي نه والا د غټ شي پورې د یو د ډیر ارزان نه والا د ډیر ایکسپنسیو پورې ټول آیټم چې کوم دي میجارټي آیټم چې کوم دي هغه راځي میډ ان چاینا. نو دغه شان دی په دې موبایلو کې، کمپیوټرو کې، ګاډو کې، پلینو کې هر نمونه کم یو ټیکنالوژي سامان چې کوم دی په دې کې چپ استعمالیږي او دا چپ چې کوم دی دا راځي موسټلی د چاینا نه راځي. اوس په دې کې ګوره نورې خبرې دا دي چې څوک وایي هغه د چاینا هانګ کانګ کې انډسټري ده، بل په تایوان کې انډسټري ده، خو انیوی هغې ته موږ دومره نه ځو، پولیټیکل ریزن ده. خو دلته دا یو چې کوم دی دی خوا چپ انډسټري چې کومه ده ون اف د ورلډ ټاپ چپ انډسټري یعنې چې کومې دي هغه ټولې په چاینا کې دي. او هغې اوس چې کله هم هغو دلته د کووډ دا مسله راغله نو خلک نه تو کمپنیان نه د هغې د لاسه خلک چې دی نو هغه لا نړو کمپنیان نه هغې د لاسه پروډکشن چې کوم دی هغه رو شو. او پروډکشن چې کله رو شو نو موبایل او هر شی چې کوم دی د هغې پروډکشن هم رو شو. مطلب دی چې خلکو مخکې به 100 موبایل راغولې نو 250 راغی نو د هغې مطلب ریټونه هم بیا سیوا شو ځکه چې خلک خو ډیمانډ سیوا دی او پروډکټ چې کوم دي هغه لږ دي. نو د هغې د لاسه ښکارو شو چې د حکومتونو نورو جاپان شو، نیدرلینډ شو او امریکا خو د مخکینۍ نه کوشش کوي. هغه خو نه غواړي چې دا بل ملکونه دي مطلب دی چې پاورفل شي که نه، خو هر یو ملک داسې وایي زمونږ ملک پاورفل وی او بل نه وی. نو هغو مخکې نه کوشش کوي چې یاره موږ داسې د چپ دا کمپني چې دا مخکې په یو ایس کې وه خو دې چاینا ته لېږلي ده چې اوس دا واپس موږ راولو دلته هر څه وکړو. د هغې د لاسه جاپان شو، نیدرلینډ شو، ډېر نور ملکونه دا ټول په یو ځای باندې اوس راغونډېږي او کوشش کوي چې دا بیجینګ کې چې دا ټیکنالوژي کمپنیانې دي هغو چې کوم مشینرانې کوي چې هغو دا مشینرانې نه پرووایډ کوي ځکه چې ځینې مشینرانې چې کومې دي د یوروپ نه راځي، ځینې د جاپان نه راځي، ځینې هغو په خپله راغی او ځینې د یو ایس نه دی راځي. دوی اوس ورو کوشش کوي چې په هغو باندې موږ پابندي په طریقه باندې راولو چې دی موږ نور پاورفل نه کړو ځکه چې دا به یو واحد ملک بیا چې دی به چپ پروډیوس کوي، کمپیوټر چپ چې کوم دی دا به پروډیوس کوي او دا چپ چې کوم دی د دې د لاسه او بیا مطلب دا دی که هغو سبا ورځې وایي چې یاره موږ دا چپ نور نه ورکوو دا ټول دنیا چې دا بیا سټینډ سټل ته راشي. ځکه چې نن سبا هر یو شي کې موږ چپ استعمالوو. که ګاډی تاسو سټارټ کوئ په هغې ریموټ کې چپ دی، ګاډی دننه ټول په هغې کې دنیا شي چپونه دي، که موبایل دی، که هیډفون دی، نن سبا ګلاسز دي، هر نمونه شی چې ډیجیټل او لږ ټیم ټیکنالوژي سره کنیکټډ دی په هغې ټولو هر یو شي کې یو ایس بي شو، که هر یو څه شو، مایکروفون شو، په هغې کې دننه استعمالیږي چپ. چپ چې کوم دی دا د فنډامنټل دا یو سکیلټن دی که نه، د دې په ترو باندې برین دی، په دې کې دننه هر څه چې دي مطلب د فنکشن کوي. دا سکیلټن هم دی، برین هم دی، هر څه دي. د دې نه بغیر که تاسو کمپیوټر نه چپ لرکئ مخکې هسې ډکه او پاتې شو خو ټول سیسټم چې کوم دی هغه به دې لر شي. دغه شانتې دا ټوله دنیا چې کومه ده مطلب ټوله دنیا نه خو دا کوم چې مالداره ملکونه دي او کوم چې د چاینا نه خلاف دي ټول لګیا دي څه نمونه کوشش موږ وکړو چې د چاینا د حکومت چې کوم دی د موږ سټاپ کړو چې دا چپونه چې کوم دي دا زموږ د سیټ راشي. اوس یو ایس چې کوم دی بایډن تقریبا $50 بلین چې کوم دي او ورو هم روان دی په بره باندې. هغه وایي چې زه به انویسټمنټ کوم او موږ به راولو ایریزونا ته یا نور سیټونو ته چې موږ دلته د چپ کمپنیانې راغو او په دنیا کې چې بیا کوم دي چپونه خرڅېږي نه بیا موږ خرڅوو. نو اوس په دې باندې خیر خو د فیوچر پلان دی خو زما په خیال ګاډی دی هلته ساتلی دی خو بیا هم دي چې د کوشش دومره کوي چې یاره موږ په څه طریقه باندې د چپ د بزنس چې کوم دی دا په یو ایس کې سټارټ کړو او بهر چاینا ته هر شی په چاینا باندې نه شي ځکه چې دا ډېرې نور پولیټیکل ارادې مطلب دا چې پولیټیکل ریلیټډ دي هغې ته پکې نه ځو. خو ستاسو لپاره د دې اپډیټ کې دا دي چې د دنیا د ټول سیوا چپ په کمپیوټر او په هر ځای کې چې دی پروډیوس کېږي په چاینا کې او هغه چې دی نو اکارډنګ ټو د غټ غټې ملکونو چې کوم دي هغو دا تھریټ دی او هغه وایي چې یاره دا په څه طریقه باندې بند شي او دا چپ چې دی دا زموږ په کنټرول کې شي. نو دا کېدای شي ستاسو په جیبونو باندې هم ډېر زیات نقصان ورسوي ځکه کېدای شي په داسې ورځ به کې راشي چې چپونه بیا دومره نه پروډیوس کېږي دواړه سیټ وایمئ نو تاسو بیا موبایل یا کمپیوټر یا څه هم د هغې ریټ چې کوم دی هغه بیا تقریبا چې د اسمان سره خبرې کوي ګران شی وي. نو د نورو اپډیټس لپاره په نیکسټ ویک انشاءالله موږ به تاسو نور اپډیټس په سایبر سیکیورټي یا ټیکنالوژي ریلیټډ موږ تاسو راوړو. اوس به تاسو وایي چې یاره د سایبر سیکیورټي د دې سره تعلق دی. سایبر سیکیورټي د هر یو شي سره هر یو ټیکنالوژي سره د سایبر سیکیورټي تعلق شته. چپونه چې کوم دي هغې ته چې هم څوک اکسس کوي نو هر یو شي ته بیا اکسس کېږي. نو مطلب دا دی چې چپ چې دی هغه فنډامنټل thing in computer or any technology devices.